پوزړه کوم د سکه مرمن شته چې د لیکوالي او د سیاست له اړخه پوره شوی از ما شیر نن داسې د سیډیر انتقادي دي او دا د ولر ډیره خسته کړي د کړي د ولر څه کله نامو شیر شاعري او لیکوالي سره مینا پیدا شو دلته بیا باندې شو ما بند تلاړم دا کو برکونه لاړل کڅې حساب شو برکونه نه دي تیلي تا نه کونه پوزړه کوي نه کونه دسته اغان توري زنده‌باد سپوږمۍ چهارشنبه د شپې اته بجې